تخکولا او رنگین یو یه مثال جوړو وچو دختو ته دشنو فصلونو شال جوړو کابل ښاروالي پلان لري چې د ښاري سیمو د پراختیا او ښاري ستونزو ته د حل لارو چارو د موندلو په موخه د 15 ناحیې اړوند له شهید انګارا څلور لارې څخه تر قصبې پورې د نوي نسلونکي سړک د جوړولو چارې د روان کال په اوږدو کې پیل کړي. د کابل ښاروالي د استملاک رئیس انجینر عبدالمتین حنیف په دې اړه وویل چې په سیمه کې د ترافیکي ګڼه ګوڼې د کمښت او د اقتصادي ودې په پار د شهید انګارا څلور لارې څخه تر قصبې پورې د نوي نسلونکي سړک د جوړولو چارې د کابل ښار له مهمو سړکونو څخه شمېرل کېږي ډېر ژر پیل شي. دغه راز نوموړي زیاته کړه چې د یاد سړک په اوږدو کې 400 کورونه ملکیتونه تر استملاک لاندې راځي چې په نږدې وختو کې به استملاکي چارې پیل او ټول مالکانو ته به د استملاک قانون له مخې حقوق ورکړل شي. د 1402 کال د پرمختیايي پروژو په تطبیق کې او په پلان کې یو له مهمو او اساسي سرکونو څخه چې د شهید انګارا د چارایي څخه شروع او بیا د قصبې تر سرکه پورې یو مهم اتصالي سرک چې د کابل ښار شمالي ساحه له مرکزي ساحې سره نشلی یو له اساسي سرکونو څخه دی چې د نوموړي سرک طول 390 متره او د 45 متره په عرض سره واقعیت یو مهم اساسي سرک دی چې ان شاء الله په روان 1402 کال کې به کارونه هم شروع سي هم به استملاکي پروسه ان شاء الله په نږدې ورځو کې او نږدې وختونو کې ترسره سي. یا سړک د 390 متر په اوږدوالي او 45 متر په پراخوالي سره د یو معیاري سړک د ټولو برخو په ګډون جوړیږي چې ورسره جوخت به د ښاري سیمو د پراختیا سربېره د سیمې د اوسېدونکو د تګ راتګ پر وړاندې ستونزې حل سي. کابل ښاروالي ژمنتیا لري چې ښاري سیمې د منظم پلان له مخې پراخ او ښاریانو ته په نوي بڼه چوپړتیا وړاندې کړي. نفرت ل جنگی سیما شاو خوا پاکو.